تابوي راځي لاس مې د مرۍ نه تابوي راځي او ځکه مې د خولې نه اسویلي راځي او څوک دی چې د زړه په غوښو لوی کړو اوس راته څپېړې راکوي راځي او اوس راته څپېړې راکوي راځي او نن بیګا ته راشي چې دې ښکل کړم نن بیګا ته راشي چې دې ښکل کړم او ستا ته خو به ډېر خلک پرېږدي راځي او بل غزل دی چې پرون مې لیکلی خو وایي چې اول د سرو اننګو اور راکه اول د سرو اننګو اور راکه بیا وروستو خیر دی بیا وروستو د سرو شونډو ټکور راکه اول د سرو اننګو اور راکه وروستو د سرو شونډو ټکور راکه او پته به ولګي دا ګز و میدان چېرته په هیره خو پیغور راکه پته به ولګي دا ګز و میدان چېرته په هیره خو پیغور راکه او بیا مې سر غواړي که مې وینه غواړي بیا مې سر غواړي که مې وینه غواړي یو ځل په غېږه کې حضور راکه بیا مې سر غواړي که مې وینه غواړي یو ځل په غېږه کې حضور راکه او بیا دې لمبه شمه ایره دې شمه ورک دې شمه بیا دې لمبه شمه ایره دې شمه ورک دې شمه یو ځل د مستو بنګړو شور راکه او غزل بل داسې غزل و چې هغه ماته پاکستان دا زاړه خبرې دی وایي دا یې وایي خو څه ته کې ښکاري نه نو هغه غزل دی چې زه چې د ځانه بلېدمه هېڅ چا نه لیدمه خبره مې مشاعره کې ویلې مو ته یو کړی چې زه چې د ځانه بلېدمه هېڅ چا نه لیدمه او لکه چې ګل خاوره کېدمه هېڅ چا نه لیدمه او نن د ارمان غاړه مو هم راباندې نه سلیږي چې پاڅېدم او پرېوتمه هېڅ چا نه لیدمه او الله چې ګرد د پیزار کم شکر پدې الله چې ګرد د پیزار کم شکر پدې اول چې زه لاندې کېدمه هېڅ چا نه لیدمه او شعر پکې و چې ښه شوله ډېره چې خیرو کې خو دې وستایلم ښه شوله ډېره چې خیرو کې خو دې وستایلم ستا خو د شونډو پرېوتمه هېڅ چا نه لیدمه او غمونه خپلې مې بېسیار شعرونه ستا مې ویل لیکه ته زه پرې پوهېدمه هېڅ چا نه لیدمه السلام